ده صحیح ده. دا وخوږي چې کلاس ته باندې نه زمای چې سره کور څه کار نو چټي کړو کنه هغه شي کار هم دی دا خیر بیا ریکارډینګ مرانو لکم به وکړو کنه صحیح. خبره شو یوزر صحیح دا عدد جوړ کې ها کوم یوزر کې select static from tab دا زما عدد ته خامخا د څه کوم ٹھیک شو دا ما سو لیکل فار ایگزامپل describe dpt ٹھیک select static from so department also select static from emp gut word line na di set lines for example 100 acre हाँ वसो लिखा तो मुंह सरा दा जरा ठीक है साइज और प्रोग्राम लेकिन सिर्फ लाइन बस अगर मुखाफफ क्यों लिखा बस सही था लेकिन लाइन साइज पूरा बार बार लिखल नहीं बंदा का ना हाँ भाई साहब सेट पेज इज सब और फॉर एग्जांपल 40 ठीक सेलेक्ट static from department ठीक परun تاسو نه ما کوېسچن کړی کنه چې کم کس په کم ډپارټمنټ کې کار کوي او دا ډېر خبره تاسو آیډیا شته دی کنه پېنه شوي اکثر لکان په دې شي باندې نه پوي اوس د څه کار کوم کنه چې ویر کلاس استعمالوم څه چې ماته صرف هغه امپلایز خو کوي کنه کم ډپارټمنټ نمبر 10 کې کار کوي څنګه select static from emp where department number is equal to 10 نو دا لس درې کسان په کوم ډپارټمنټ کې کار کوي اکاونټینګ کې ګورئ نه کراس دا هغه تاسو کوي لکه डिपार्टमेंट नंबर 10 देखा ना ना से डिपार्टमेंट नंबर 10 सर इट बिलोंग्स टू अकाउंटिंग डिपार्टमेंट एलिजिबिलिटी मतलब 10 ची डिपार्टमेंट नंबर दे और ब्लैक मखते दे यो क्लार्क टेकिंग दे मेलर दे ठीक छो दगा रंग तसे वेले छे सेलेक्ट static from emp where department number is equal to 20 दा कम डिपार्टमेंट के कार कई रिसर्च के द आंसर ذکر خو کوم کنه he looks to both tables پنه شو خبره ار डी बी एम एस کې څه کاری تا صحیح کاری نه تا ته لکه ار डी बी एम एस کې موږ سره څه خبره ار डी बी एम एस کې چې زمونږ ډاټا په ډیفرنٹ ټیبلز کې پرته وي ٹھیک شو نو دا کراس کمپیریزن دا عدد ځان کې جوړ کې ٹھیک شو ها اوس ګوره بل کوېسچن زه کوم ٹھیک شو چې هغه کسان چې یا په ډپارټمنټ نمبر 10 کې وي یا په ډپارټمنټ نمبر 30 کې وي څه کوېسچن مو کو दो डिपार्टमेंट 10 और 30 की 10 और 30 کې نه یا په 10 کې وي یا په 30 کې دوه لیست ماته خو سمو ویل select static from emp where department number is equal to 10 or department number is equal to 30 कोई नहीं सोता सर دا ऐसे सीक्वेंस کې ورول غنور څه کولای شو مثلا for example sir نو یا مشه R40 सर دا څه نو د تاسو دیو شي کله اوسه چې موږ دوه ډپارټمنټ سره دوه سره और डिपार्टमेंट لکه څنګه کې وګوره کنه और department number is equal to 20 ठीक ईडी सर से की एडिट के करना नागा बफर था तो कोलो
ٹھیک شو بفر تا ته کولاو کو هله کې تا چینج وکړو سیو کا دلته کې واپس دا به تاسو خپل عادت شي ها شروع کې دالک پنګول کوي سلیش ټو کو او ران وکړو ٹھیک شو اوس دې کې دا مسله ده کنه چې زه هم اول نه تر ډپارټمنټ نمبر 10 خو بیا 20 بیا 30 ترتیب سره پوه نه شوي نو ګوره ها ایډي order by so department number د پاسانیو لاندې کې څه فرق شته ګوره ښه کویري د تمه تر اولم ها دا کویري ده پوه شوي دا پورې سیم ده کنه order by department number نو موږ سره دوه آرډر دي ها یو ascending order دی یو descending order by default په ته کوم order کې خي ascending کوته وایي چې دا درته descending order کې وایي نو بیا ګوره وته ها select لکه اسانه تانه پیریان لیکم چې کنفیوز کیږي نه ها emp where ته نمبر لیکه order by so department number DESC अलग describe मुंगा कोलो का ना दल्ले मुंगा दे मतलब descending देखा describe मुंगा से ना describe ये पिज़ारे काले में मुक्ता है क्या ना दल्ले कैसा मतलब दे DESC descending order enter press कम सेव करो from ठीक social 30 اول ना टोल क्या ले जाता highest number بیا 20 ना بیا 10 ना क्लियर څه مشکلات لري اوس ګوره زه په دې کې غواړم کنه چې ټول کالمونه زه نه کتل غواړم زه مخصوص کالمونه کتل غواړم څه غواړم نو بیا به څرنګه کوم select emp number comma ename comma job comma cell sorry comma so hire date comma cell comma department number from emp सेव कर माता मखसूस कॉलमونه ته کوم زما ضرورت دی هغه ته نه مارا واغسته ٹھیک اوس زه څه غواړم چې دا د ماتا ناراضي له څور روان ٹھیک شو چې زه وایم کنه چې ماته د سوشي آرډر بای جاب دي کې ماته د کلرکانو له شو یا مختلف جابونو والا د ماته خپل ترتیب سره وکړي کور منیجر شو بیا داس لکه مطلب ګورو چې څنګه کوي ٹھیک شو سمو لیکل آرډر بای جاب ٹھیک سو شو اول نه انالیست دوه انالیست کې ما سره خیال دی ورته کنه کلرکان ما سره څومره دي سالور منیجران ما سره څومره دي درې دي کنه پریزیډنټ یو دی سیلمنان سو دي ما سره سالور ته نه شو خبره ده ها اوس زه دسه وایم کنه چې اوس وګوره انالیست ته کنه نو پہلے اسکاٹ کې بیا فور زویم چې جاب وایز دی ماته امپلایز اوخی هغه امپلایز دم را د په سورټډ شیپ کې پېنه شو ته خبره yes sir څنګه خبره
ګوره چې څه کنه چې زه وایم کنه چې ما سره اوس سری 15 پوسټونه دي کلرکان انالیسټان سیلمینان اوس چې 15 کسان سیلمینان دي کنه نو سیلمینان حساب سره د ماته سورټډ کی بیا چې هغه کې کم نمونه دي هغه د مراته سورټ ډبل سورټینګ لکه اوس ګوره ښه دیته ښه د ترتیب اوس په خپله پوه شي order by this comma so ename slash and enter اوس ګوره وته د پاسانی ترتیب ده انالیست خو دا د حساب سره order دی already کنه دی order خو ګوره په دې کې وګوره فورټ اف پهل راځي کنه ها بیا اس راځي نو فورټ اف پهل لیکل اسکاٹ بیا ورپسې ولیکل دا ایکسس پنه شو په خبره ها اوس دا کلرک دی کنه یس ٹھیک شو اوس هغه کلرک دا میلر دی بیا جون دا به ترتیب دی کنه دا نمونه ګوره کلرکانو کې نمونه به ترتیب دی کنه ها دلته ګوره کلرکانو نمونه ایډم جیمز ایم سمیت ترتیب سره نو لکه ما ته وی کنه چالکا د جاب حساب سره ما ته راکو هغه کې هر آرډر شیپ کړه افسر هر قسم کوېسچن درنه کولی شي کنه سر نه کوي د انالیست باندې کې خو سر چې پر نه ونو کنه مطلب دا خو ونه نه انالیست خدا ورته کنه خدا نمونه ترتیب تو ور کنه لکه پهلا سکوټ دی بیا فور دی سر دې دی وسره راغلی د ټول خو باندې یې ټول نه کړي نو کلرکانو کې مو ګوره کنه کلرکانو کې دادی کنه ها ایډمز پهلا دی ها دلته کلرکانو ګوره میلر پهلا دی پنه شو په د جواب نه ټول کې دا غران کیږي پنه شو په خبره څه مشکلات نو څه لکه ما کوشان داس ویل کوم کنفیوز ما ټول د کوم روه کنه ټول په باندې دي خدا چې منیج لکه دغه ګروپونه دي کنه انالیستان خپل ګروپ جوړ شو یس سر دا د کلرکانو خپل ګروپ جوړ شو منیجرانو خپل د سیلمینانو خپل دی وسره خپل کې ترتیب لاغې کې دانه نم بیا خپل کې ترتیب کی شو کلیر اوس دا ویم کنه چې ما ته هغه امپلایز اوخی چې د چا جاب کلرک دی نو څنګه وځه کوم زه select static from so where دا اوس ور کریکټر ډیټا ده ها دا به په کورس کې لیکم سو سنگل کوٹ کی کلر ٹھیک اوم لیکلو سیمی کولن اینڈ انٹر سو شو دا ولې جواب راکې شابه زکا چې دلته کې کلرک وګوره په کیپټل کې دی دلته کې مونږه په سمال کې ورکو یا موږ سره بیا فنکشن دی مخکې ته موږ بیا په فنکشن موږ وایو کیس سنسټیو دی ډیټا حساب سره کمانډ حساب سره نه ډیټا حساب سره سب علیکم زو سلیکټ ته پوښښ کنه ها شاته دلته غری ناست نو څنګه چې ودیو static from emp where job is equal to so clerk pena shu ka khabar and mushkilat ha us زلک شانته کې بل خبره ته دغه خو مشکلات نشته دي ها اوس زبل دا کوېسچن زما دی کنه چې ما ته هغه امپلایز خوخی چې د چا سیلری د 3000 او د 4000 ترمنځ ده څنګه شو په نو زه بس څنګه کوم اول نه خاطر د سره د سولې کوم کنه
select static from EMP to where cell is less than 4000. ٹھیک شو چې پہله پوه خو شو کنه څولې نهو کسانو سیلري 4000 نه کمه ده ٹھیک شو اوس د سره ما چې ماته هغه کسانو لیست راکړي چې د چا سیلري د 3000 او د 4000 ترمنځ ده پوه نه شو په خبره نو دا بس لیکما select static from EMP where cell is greater than 3000 and less than cell both are already is less than 4000 and semicolon and enter. پنه شو په خبره خو زه وایم کنه چې د سیلري وایز د ماته راځي د چا سیلري کمه ده درته پیل وخی د چا سیلري زیاته ده درته اخره کې وخی ترتیب سره ګوره زه هم په دې حساب سره ګوره زمانه سره تاوه چې یو شوډ فیملیئر وذ اوریکل پنه شو په خبره زه به څه ولیکم دلته کې اور ED में ولیکلو ٹھیک شو کنه یا چې ED اکثر په 2007 کې ED کار نه کوي پوه شو کنه نو هغه اسانه طریقه بیا سره دا د بلاک ته جوړ کو کنټرول سی کنټرول وی او دلته کې څه لیکل order by so دا طریقه مې ته ځکه کړه کنه چې اکثر ونډو 7 کې ED کار نه کوي ښه نو اسانه طریقه اوس وګوره سیلریانه څه پوښوي اوس مسله دا نه کنه چې دا وګوره دا سیلمن پیل دی او دا سیلمن لاندې دی زه مو چې سیلمنان دی یو ځای خو یو دا منیجر دراته بیل خو کنه پوه نه شوي نو زه به څه کوم پہلے به جاب کم